السلام علیکم ګرانو کتونکو سیم بهادر علي او تاسو ګورئ ټیک بهادر علي. تاسو په ویډیو باندې 5 10 یا 50 ویوز پورې یا ردینه زیات 100 ویوز پورې راشي او د هغې نه بعد تاسو په ویډیو باندې ویوز نه راځي. اخر د دې څه ریزن دی؟ دې ویډیو کې به زه تاسو ته پروپر طریقه ښیم چې تاسو څنګه یو نوی چینل جوړ کړئ او د هغې د صحیح طریقې سره سیټینګ وکړئ. یعنې چې تاسو کومه ویډیو جوړوئ چې هغه بالکل صحیح اودینس ته رسي. یعنې که تاسو د انګلیش مووی ایکسپلین کوئ په پښتو کې نو چې هغه صحیح اودینس ته رسي، یا د کارټون ایکسپلینیشن کوئ یا داسې اسلامي ویډیو، نو د ټولو مخکې موږ به نوی چینل جوړ. د نوی چینل به موږ ته دا پیدا چې یوټیوب همیشه چې نوی کم چینل وي هغه ډېر ځل وایرل کوي او چې کمزور چینل وي هغه دومره خاص نه وایرل کوي. د ټولو مخکې موږ نوی چینل خپل کریټ کوو، د هغې نه بعد به موږ د دې چینل پروپر سیټینګ کوو. نو چې امید لرم که تاسو دا سیټینګ صحیح طریقې سره وکړو څنګه چې راته زه ښیم، نو ستاسو چینل د وایرل کېدو نه څوک هم نشي پاتې کولی. نو راځئ زما سره سکرین ته. تاسو چې خپل چینل کولاو کوئ نو تاسو ته به داسې یو انټرفیس ښکاره شي، یعنې ستاسو د چینل لوګو به تاسو ته ضرور ښکاره شي. په هغې باندې کلیک کوئ، د دې نه بعد سویچ اکاونټ باندې به کلیک کوئ. د دې نه بعد به ستاسو مخامخ یو داسې انټرفیس راشي، یعنې د پلس دا نشان، د پلس په نشان به کلیک کوئ، تاسو به یو بل پیج ته لاړ شئ. نو په هغې باندې به تاسو ته راشي کریټ نیو اکاونټ. نو تاسو په دغه کلیک کوئ، نو بیا د دې نه بعد به دوه آپشن راشي، خو تاسو به فور مای پرسنل یوز د هغې دپاره جوړ کوئ. بیا به دلته کې خپل پیله نوم او لاندې چې خپل کوم وړوکی نوم لیکئ هغه به ولیکئ. د نوم د لیکلو نه بعد به ستا چینل چې دی هغه به کریټ شي، یعنې ښه یو داسې نوم پکې کېږده چې کم یونیک نوم وي، د هغه نوم باندې د چا چینل نه وي، لکه څنګه چې زه ټیکنیکل او لاندې به بهادر علي لیکم. دا نوم امید دی چې دا به د چا په دې چینل کې په دې نوم باندې چینل نه وي. نو د ټولو مخکې یو داسې نوم کېدی چې هغسې نوم د چا نه وي. بیا به خپل پیدایشي تاریخ واچوئ، یعنې که ستاسو شناختي کارت وي چې په هغې ستاسو کم عمر وي. د هغې نه بعد به ستاسو جینډر سلیکټ کوئ، یعنې که ته هلک یې خو میل به لګې او که چې نه یې نو بیا به فیمیل لګې. د دې نه بعد به تا ته داسې انټرفیس راشي، دوه درې آیډیانې به وښیي. په هغې کې چې ستا کومه آیډي خوښه شي ته به هغه آیډي د ځان دپاره کریټ کې. د هغې نه بعد به ستا راشي د پاسورډ، یعنې یو داسې پاسورډ به کېدی چې ښه سټرونګ پاسورډ وي او څوک هغه پاسورډ ډېر په اسانۍ نشي هیک کولی. د پاسورډ نه بعد به داسې آپشن تا ته راشي، یعنې ستا پاسورډ او ستا جیمیل به ریډي شي. بیا به ته دې به ښکته یخ ته راشي، نو هلته به یو کلیک وکړې. د هغې نه بعد به اګري ووایي او ستا چینل به په لږ ساعت کې دننه جوړ شي. چینل چې دې کریټ شو، د دې نه بعد د چینل ضروري سیټینګ دی چې هغه سیټینګ به ته لازمي کوې. که چېرې ته هغه سیټینګ ونه کړو نو ستا چینل نه څه فایده نه ده. د ټولو نه مخکې به ته خپل چینل کریټ کړې. د ویو آل چې دی په دې به کلیک کړې. د دې نه بعد به ستا مخامخ انټرفیس راشي، لاندې کریټ چینل چې ټولو مخکې به دا کریټ کې ستا چینل جوړ شو. اوس به ستا د چینل چې کوم لوګو وي هغه به هم چینج شي. اوس د دې چینل کې به ته ډسکرپشن واچوې، یعنې چې ته د څه باره کې ویډیو جوړې خپل ګرانو کتونکو ته به پکې د هغې دپاره ډسکرپشن او که خیال وکړې دا پټو پکې ښکاري، په دې نه به موږ د کینوا نه به بینر هم جوړو، خو د ټولو مخکې به موږ ډسکرپشن لیکو، یعنې چې موږ د څه په باره کې ویډیو لیکو. اوس دا ډسکرپشن کو خیال وکړئ ما ولیکو. اوس د دې موږ کینوا نه به یو شاته بینر ځان له جوړو، یعنې چې زموږ د یوټیوب چینل باندې څوک کلیک کړي چې هغه ته شاته زموږ یو بینر ښکاري او مخامخ یو تصویر. د ټولو مخکې به کینوا ته راشئ، په دې باندې به ځان له یو آی ډي باندې خپل د مخکې لوګین کوئ، که ستاسو پهله په آی ډي باندې لوګین شوی نه وي. د هغې نه بعد لیټ اس گو په دې باندې به کلیک کوئ، تاسو مخې ته به داسې انټرفیس راشي. دا ډېر یو بهترین سافټویر دی چې په دې کې تاسو د یوټیوب دپاره بینر څنګه کریټ کولی شئ. اوس که خیال وکړئ ما یوټیوب بینر ولیکو، په دې کې به مونږ ځان له خپل خو نه تیارو، خو د بل چا به راواخلو او په هغې بینر کې به لږ چینجینګ وکړو. نو د هغې کې چې څومره بل کس لیکایي کړي دغه ټوله لیکایي به مونږ چینج کړو او خپله لیکایي به په دې کې وکړو. اوس زما یوټیوب بینر چې دی هغه د ټچ سره ریلیټډ دی، نو ما د مخې ته ډېر شی بینر یې دا دی راغلی. په دې کې به زه یو ښایسته غونته بینر ځان له پسند کړم او په هغه کې بینر دپاره به خپل تصویر هم ولګوم او خپل لیکایي به پرې وکړم. دا ستاسو مخامخ په ډېر شی بینر راشي، خو چې ستاسو به کې کم یو خوښي یا تاسو د څه شي ویډیو هم جوړوئ نو تاسو به د هغې ریلیټډ بینر سرچ کوئ، ستاسو مخامخ په دنیا بینر راشي. کم ته چې دا پرو لیکلی دا مطلب په پیسو باندې وي، دا به نه چیړئ او نور دا چې کوم پرو ورته نه وي دغه ځان دپاره تاسو سیټ کولی شئ.
یعنی داسې چې اوس زما ته ګورئ دا بینر دی دا ما راواغست د ټولو مخکې به زوره دی دا تصویر چینج کړم په دې به زه خپل د طرف نه یو تصویر ولګوم د هغې نه بعد چې په دې کومه لیکایي شوې ده دغه ټوله لیکایي به زوره دی چینل نه لرې کړمه. اوس د تماشه کوئ تاسو صرف لاندې زما سره آپشن راغی ګیلري زه به په ګیلري باندې کلیک کړم په دې باندې ما د هغه تصویر چینج کړو. اوس چې دا کومه لیکایي ده په دغه لیکایي به کلیک کوئ د دې نه بعد په دغه ځای کې به تاسو خپله لیکایي وکئ یعنې چې تاسو په سر ریلیټډ هم ویډیوګانې جوړوئ د دې کس لیکایي به ټوله ختمه کئ او خپله چې څه ښایسته لیکایي کولی شئ هغه ولیکئ که په انګلیش کې لیکلی شئ او که په پښتو ژبه کې لیکلی شئ. که څنګه چې بره ما رده لیکایي چینج کړه خپل نوم مې پرې ولیکو. اوس په دا ټولو لیکایي ضرورت ختم کړم او که ستاسو سره نوټ پیډ وي نو په هغه کې د اول نه ځان سره ډسکرپشن ولیکئ. اوس ما سره دا نوټ پیډ دی د دې نه به دا زه کاپي کړم او را به شم په دغه ځای کې به یې پیسټ کړم. د دې نه بعد به زه دې کلر به هم چینج کړم یعنی پینک کلر مې کو اوس. د دې نه بعد که تاسو وګورئ دا تصویر ما پوره کریټ کو خپله لیکایي او هر سره مې پې کړله. اوس دا اخرنی آپشن دی په دې ځای کې به هم زه خپله لیکایي وکړم یعنې دلته به زه صرف ولیکم چې سبسکرایب او لپاسه به سره هم په پښتو کې ولیکم چې زه په یوه هفته کې خپل چینل ته څومره ویډیوګانې اپلوډ کولی شم. دا ټوله لیکایي نه بعد زما د چینل انټرفیس په داسې رنګ کې جوړ شي چې تاسو ورته په خپله تماشه کولی شئ یعنی بهترین کلاکاري به پکې وکړئ چې تاسو باندې د کاپي رایټ سټرایک چېرته هم نه راځي یعنی 100% به دا بینر چې کوم دی دا به تاسو خپلوئ چې تاسو باندې څوک هم کاپي رایټ سټرایک درنه کړي نو د دې د وجې به ستاسو چینل هم لوک به هم ښایسته شي او یوټیوب پې ډېر زر وایرل کړي. اوس د دې نه بعد تاسو د دې بینر دا لوک وګورئ چې دا پروپر طریقې سره زما خپل 100% دی. دې نه بعد په تاسو ته بره یو آپشن راشي په هغې به تاسو دا ډاونلوډ کړئ. د ډاونلوډ نه بعد به د دې انټرفیس څه داسې راشي. اوس پر دې موږ سیټینګ کوو په خپل چینل به لګوو نو بیا به په یوټیوب باندې موږ کلیک کوو. د هغې نه بعد تاسو د کروم سټوډیو نه به هم دا تاسو لګولی شئ. د کروم سټوډیو نه به ډېر په اسانۍ ولګي. د ټولو مخکې له پاسنی کمپیوټر آپشن ښایي نو په هغې به موږ دا بینر ور اپلوډ کو یعنی چې دا بینر زمونږ شاته راشي او د دې نه بعد په لاندې دا ټی چې لیکل دی په دې به موږ خپل یو تصویر اپلوډ کو یعنی په سکرین چې تاسو ته کوم تصویر ښکاري دغه نه به زه یو تصویر په دې باندې اپلوډ کړم نو دا به زما مخامخ پیس پر تصویر راشي او شاته به زما غ بینر چې ما کم تیار کو د کینوا نه نو هغه بینر به راشي دا ستاسو مخامخ دی. اوس په لپاسه په دې باندې لیکلی دی چې پبلش یعنی دا به موږ پبلش کو یعنی چې چاته هم زموږ چینل راځي نو هغه ته به دقسې تصویر راځي او شاته به ورته دغه بینر راځي. په دې کې تاسو لاندې ډسکرپشن هم لیکلی شئ یعنی کو خیال وکئ په شروع کې چې ما تاسو ته کوم ډسکرپشن ښوولی و هغه هم لیکلی شئ. بره دغه پبلش و ما دا پبلش کو یعنی اوس زموږ د دې نه بعد ډیر ضروری سیټینګ پاتې رہی چې دا سیټینګ موږ نه کړی نو زموږ یوټیوب چینل چرته هم نه وایرل کیږي او زموږ په ویډیو به همیشه 5-10 ویوز راځي. دا پوره سیټینګ به تاسو وکړئ. د دې نه بعد چې اوس کو خیال وکړئ یوټیوب چینل باندې نو زما به تصویر هر سره چینج شوی دی دا ستاسو مخامخ دی چې هر شی زما چینج شو یعنی زما مرضی مطابق ولګید. اوس د دې نه بعد به موږ کروم ته ځو او په کروم کې به د خپل چینل ډیر ضروری سیټینګ کوو چې دغه سیټینګ سره موږ خپل کیټګری او خپل چینل سره ریلیټډ چې کوم ټیګ دی د ټولو مخکې به موږ یوټیوب سټوډیو ولیکو لپاسنی باندې به ګوته کېدو موږ سره به یو داسې آپشن لاندې راشي په هغې باندې به موږ کنټینیو ووهو. نه بعد موږ خپل دا جوړ چې کوم اکاونټ دی دا به لر کو او نوی چې موږ کوم اکاونټ کریټ کو هغه به په دې وای ټي سټوډیو کو موږ لوګین کو. د دې نه بعد به موږ ته داسې انټرفیس راشي یعنی ویلکم ټو یوټیوب. د دې نه بعد زموږ ډیر ضروری سیټینګ دی هغه سیټینګ اوس موږ تاسو ته ښایو. د ټولو مخکې به چینل سیټینګ ووایي یعنی پهله به خپله کنټري سلیکټ کړي چې ته د کوم ملک یې. زه خو پاکستان یم د دې د وجې به زه خپل کنټري پاکستان سلیکټ کړم. د دې نه بعد به موږ ته راشي دا لاندې ټیکس دی یعنی چې ته د څه شي ریلیټډ مووي جوړی ته به هغه ټیکس په دې کې ولیکې. که اوس ته فلمونه ایکسپلین کوې نو ته چې فلمونو والا کوم مشهور چینل دی د هغو ټیکس نومونه به دلته کې د هغو د چینلو نومونه ولیکې او چې یا څه کارټون
ایکسپلین کوي نو د کارټون والا نمونه بدلته کې ضروری ولیکي. د هغې نه بعد به تو چې خپل نوټ پیډ کې تا ځان سره ټیک سیټ کړلی هغه ټیک بدلته کې راوړې او یو ټیک به پیسټ کې یعنی څنګه چې ما پیسټ کړل دا دنیا سیټینګ ما وکړو یعنی دلته کې 500 پورې الفاظ تو لیکلی شي د ټولو چینلو نمونه. د دې نه بعد زموږ سره انډوانس الیجیبلیټي راشي یعنی که ستا دا ویډیو ماشومانو له ده او که لوی دپاره خو زموږ ویډیو د لوی دپاره ده د دې د وجې به موږ منځنی کلیک کوو. نور به په دې کې تاسو څه سیټینګ چیړئ نه. د دې نه بعد به زموږ سره راشي فیوچر ایلیبلیټي. د دې فیوچر ایلیبلیټي دا پیدا ده چې په دې کې موږ په خپل ویډیو د پاره چې څومره ښایسته تمنیل جوړو یا څه بل څه غټه ویډیو ور اچو نو هغه موږ اچولی شو. دا پیله آپشن خو موږ ته کولاو ښیي خو دا دویم نمبر آپشن چې کوم دی دا به موږ د فون سره ویریفای کوو خپل د موبایل نمبر سره. دا ویریفای آپشن به ته ووایي دا به تا داسې انټرفیس ته بوځي. په هغه ځای کې به ته خپل د موبایل چې ستا کوم نمبر وي د هغې سره به خپل اکاونټ چې کوم دی هغه ویریفای کړې. تا ته به یو ټیکس میسج راشي د یوټیوب د طرف نه په ستا په نمبر باندې. هغه نمبر چې کوم کوډ وي د 6 انچو کوډ هغه به ته بیا دقه ځای کې انټر کړې د دې نمبر نه بعد چې هغه ته انټر کړې نو تا ته به ستا اکاونټ ویریفای شي یعنی په دې اکاونټ باندې ته 15 منټ 20 منټ نیمه ګنټه ویډیو خېجولی شي. دا موږ ته 6 ډیجټ کوډ راغی دا اوس موږ دلته انټر کو. د دې نه بعد به لاندې آپشن سبمیټ باندې کلیک کو یعنی زمونږ دغه سیټینګ هم وشو. اوس زمونږ د ډسکرپشن سیټینګ پاتې دی دا دلته کې وګورئ زمونږ نمبر ویریفای شو. اوس لاندې ډیفالټ آپشن دی چې هغه باندې به موږ کلیک کو. اپلوډ ډیفالټ یعنی دا چې کوم مین ډسکرپشن دی هغه به دلته کې اوس موږ انټر کوو. اپلوډ ډیفالټ باندې به کلیک کوئ او لاندې به تاسو سره 2-3 آپشن راشي. لپاسه ټایټل دی یعنی چې تاسو څه ټایټل لیکئ او بیا لاندې ډسکرپشن دی. کو په نوټ پیډ کې تاسو خپل ډسکرپشن لیکلی وي نو هغه به دغه نه غټ راچوت کوي ټوټل او په دغه ډسکرپشن کې به اډ کوي. د ټولو مخکې ټایټل خپل ولیکئ یعنی چې تاسو څه په باره کې ویډیو جوړوئ ټایټل به بره اډ کې ور سره لاندې ډسکرپشن دی. بیا به د نوټ پیډ نه خپل پوره ډسکرپشن اوس ما سیو کړلی نو دا به زه ټول راچوت کم او په خپل ډسکرپشن کې به دا ټوټل اډ کم یعنی دا چې څومره هم دی دا به ټوټل په ډسکرپشن کې هډ کم. د دې ډسکرپشن په دې لازمي کو چې تو کله ویډیو یوټیوب ته په دې وای ټي سټوډیو کې ور وخېږئ نو تا ته به دا بار بار لیکل نه راځي دا به ستا سیف وي او ته خپل ویډیو چې همیشه چې د کوم انلیست کې او انلیست په تا ته دا پیدا وي چې ته خپل د ویډیو پوره سیټینګ وکړې د هغې نه بعد ویډیو پبلیک کوه. دا دی ستا خاص ټیګ یعنی پیله هم ټیګ او دا دویم ټیګ دی دا به لازمي کې د دې د وجې به ستا چینل ډېر زر وایرل کېږي. د هغې نه بعد زموږ د ټولو مین چې کوم سیټینګ دی هغه زموږ د چینل کټګري ده چې زموږ د چینل کټګري موږ صحیح نه یخودي نو زموږ چینل چېرته هم نه وایرل کېږي. دې ځای کې کو خیال وکړئ موږ پهله هم یو شروع کې ټیګ لګولی دا دویم دی. دې نه بعد انډوانس سیټینګ دی یعنی په دې کې کټګري. اوس دلته که خیال وکړئ زما چینل تاسو ته زه چل خیم چې تاسو ویډیو څنګه اپلوډ کولی شئ نو زما ایجوکیشن ده. که تاسو فلم ایکسپلین کوئ نو د هغې دپاره فلم انیمیشن دی او که تاسو کارټون ایکسپلین کوئ د هغې دپاره هم فلم انیمیشن هم دی او انټرټینمنټ هم دی. د دې نه بعد زموږ د ویډیو چې کوم ژبه ده یعنی زه پښتو کې لګیم نو زه به خپل لینګویج چې دی هغه به پښتو سیټ کوم. د پښتو سیټینګ نه بعد به زموږ ویډیو هغه خلکو ته ځي چې کم پښتانه وي او زموږ ویډیو به په شوق باندې هغه ګوري او بیا به زموږ د ویډیو چې کم ټایټل دی هغه به موږ سیټ کوو. نو زه به خپل د ویډیو چې کم ټایټل دی هغه به زه هندي زبان کې ږدمه ولې چې پښتانه دپاره خو ما په پښتو کې ایکسپلین کړه. دا سیټینګ چې تاسو وکړو امید دی چې انشاءالله ستاسو چینل به ډېر زر وایرل کېږي ولې چې دا پروپر سیټینګ دی. که تا دا سیټینګ نه کړی نو ستا په چینل به همیشه 10 20 او 50 ویوز راځي د هغې نه بعد به ستا ویډیو صحیح اودینس ته به نه ځي او په لاره کې به رکاویږي. د دې د وجې به ستا زړه د دې چینل نه وټکېږي. نو چې دا کم سیټینګ د دماغ خو کو چېرې تا دا سیټینګ وکړو نو امید دی چې ته به ډېر زر کامیاب شې او د دې نه بعد به زه تاسو ته یو داسې ویډیو جوړوم چې تاسو د فلم څنګه ایکسپلینیشن کولی شئ چې تاسو ته پې چېرته هم کاپي رایټ آپشن نه راځي او تاسو خپله ویډیو په خپله پروموټ کوئ یعنی چې ستاسو یوټیوب ستاسو ویډیو ډېرو خلکو ته ولېږي په هغې باندې به زه تاسو ته په روانه ویډیو کې پوره سیټینګ ښیم چې تاسو خپله ویډیو څنګه پروموټ کولی شئ. امید لرم چې دا به ستاسو په علم کې اضافه وکړي او
خو دا ویډیو د باندې خلک دلې دا ویډیو در سره لایک دا چینل ضرور سبسکرایب دا بیل آیکن در سره آن کړئ چې زه بله ویډیو د ایډیټینګ په باره کې تاسو ته کله وښیم چې تاسو څنګه خپل چینل پروموټ کولی شئ او د وای ټي سټوډیو نه خپله ویډیو څنګه اپلوډ کولی شئ. تر هغې دپاره